دا هلمند کې د ښاري کانال او هلمند سیند پر غاړه د 900 متره تحکیمکاري چارې دي چې د دې ولایت د سیندیزي فرعي حوزې ریاست د مسؤلینو له لوري د همکارو مؤسسو په مالي ملاتړ ترسره کیږي. دلته ډیری بیروزګاره کسانو ته د کار زمینه هم برابره سوې چې د سیمې د آبادۍ او رغونې ترڅنګ به خپلې کورنۍ ته حلاله نفقه هم برابروي. د یادې پروژې د پرانیستلو پر مهال د هلمند سیندیزي فرعي حوزې رئیس ملا محمد یعقوب قایم د خپلو خبرو پر مهال وویل نوموړې پروژه د سیمې د اوسیدونکو په غوښتنه پلې کړې چې د یاد سوي کانال رغونه او 900 متره تحکیمکاري چارې د 4,11,615 ډالرو په لګښت به ورغول سي. قایم زیاته کړه چې یاد سوی تحکیمي دیوال به 5 متره لوړوالی او 4 متره بر ولري چې چارې به د 9 میاشتو په موده کې بشپړې سي. د ولس هم په بار غوښتنه وه، خو دغه هڅې موږ هم تر ډېرې اندازې پورې وکړې چې ځای موسسات وه، د موسساتو په همکارۍ باندې دغه ځای موږ ته منظور شوی دی. نو دا په 4,11,615 ډالر کار دلته کېږي چې په دې کې ګبین هم کاري د دې کار دغه چې دی 5 متره جګواله دی ګبیني کار دی او 4 متره د دې بار دی 4 متره په اندازه باندې. د یادې پروژې انجینر محمد عارف وایي د دې پروژې ټولې چارې به په بشري توګه سرته ورسیږي ترڅو ولسونو ته پکښې د کار زمینه برابره سي. نوموړي زیاته کړه چې د یادې پروژې تر بشپړېدو پورې به 16,000 عام ولسي وګړو ته د کار زمینه برابروي. پروژې ټول کار باید په بشري منابعو یا په اصلاح په انسانانو باندې ترسره سي. ماشینري هیڅ وخت تر څو چې ضرورت پیدا شوی نه عاجل ورته نه کېږي. نو تقریبا د دې پروژې تر تکمیله پورې شاوخوا موږ 16,000 کسانو ته د کار زمینه برابرول. ورته مهال د سیمې اوسیدونکي د اسلامي امارت له مسؤلینو د مننې ترڅنګ وایي دولت باید یا د سیمه کې ورته نورې رغنیزې پروژې هم پلې کړي. د سیمې اوسیدونکي ملک ګلزار او امان الله په دې اړه وویل دا کانال د تخریب سره مخ و چې اوس به د اسلامي امارت په هڅو د یاد سوي پروژې په بشپړېدو سره یا د ستونزه حل سي. موږ باید چې دغه شکر ادا کړو چې دغه اسلامي امارت خدای راوستی موږ ته امنیت اول ګټه موږ د امنیت څخه واخیسته او بیا د دوی په لیدلو په خوا دلته چې به کارونه راتلل هم خلکو نسوه کولی. نو موږ دغه ګټه اوس واخیستې د اسلامي امارت راغی امنیت شو موږ اوس کار کولی شو دغه د کار الارام غي. امارات سره ډېر خوشحاله وي چې دغسې پروژه در اوسه په دا 20 کاله موږ ته نه ده منظور شوې لکه دغه اولنۍ پروژه ده چې اوس دا موږ په تس د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت د بیا راتلو سره هلمند کې دې ته ورته نورې رغنیزې پروژې هم پلې سوي چې د سیمې د اوسیدونکو د ستونزو د حل کولو سربیره ډیری بیروزګاره کسانو ته د کاري فرصتونو برابرولو سبب هم سوي. خو هلمندي اوسیدونکي لا هم دې ته ورته د نورو پروژو د پلي کولو غوښتونکي دي. شاولي زرمل، امید رادیو، هلمند.